السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو زم تاسو روز تاسو ملګری معذور رحمان او تاسو ګورئ ام زد ټیچ یوټیوب چینل. ملګرو ان شاء الله په نننۍ ویډیو کې به موږ دا خبره کوو کم کسانو چې نوې یوټیوب چینل جوړ کړی دی نو د هغوی لپاره کم اپلیکیشن ډاونلوډ کول ضروری دي. نو ان شاء الله موږ به په دې ویډیو کې دا خبره کوو چې کم اپلیکیشن ستاسو لپاره ضروری دی ډاونلوډ کول. نو د ټول نه مخکې اپلیکیشن ستاسو لپاره اهم او ضروری اپلیکیشن هغه دی چې د هغې نوم دی وای ټي سټوډیو. وای ټي سټوډیو به تاسو کم کې ډاونلوډ کوئ نو لاړ به شئ پلی سټور ته، هلته به سرچ کوئ وای ټي سټوډیو او دا به ډاونلوډ کوئ او انسټایل به کوئ. د دې کار سره په دې کې به تاسو څه کوئ نو چې د کم کسان چې یوټیوب چینل دی نو په دې کې به خپل اکاونټ کولاو کوئ او کم سبسکرایبر چې ستاسو نوي راځي هغه هم تاسو سره حسابېږي. کم واچ ټایم چې تاسو ته راځي د ویډیو ټوټل واچ ټایم او د چینل واچ ټایم چې ټول تا ته ښیي نو هغه به تا ته په وای ټي سټوډیو اپلیکیشن په هغې کې ښودلی کېږي. نمبر 2 اپلیکیشن چې کوم دی هغه ستاسو لپاره ضروري دی پکسل لیب. پلی سټور ته به لاړ شئ، پکسل لیب به سرچ کوئ او ډاونلوډ به کوئ او بیا به انسټایل کوئ. د دې کار سره دا مو ما تاسو ته په مخکینۍ ویډیو کې هم ویلي دي چې په دې باندې به تاسو تمنیل جوړوئ. د تمنیل لپاره چې کوم اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کوئ نو د هغې نوم دی پکسل لیب او د ویډیو او د چینل چې کم واچ ټایم کم سبسکرایبر تاسو پکې ګورئ چې څومره زما سبسکرایبر شو، څومره مې واچ ټایم شو او کاپي رایټ را باندې راغلی، ریسټرکشن را باندې راغلی نو هغې لپاره به تاسو وای ټي سټوډیو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. او شارټ ویډیو ستاسو سره مې شیر کړه، ډېره اهم ویډیو ده نو ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب.